السلام علیکم ګرانو قدرمنو زه فواد باچا اوسېګم امریکا کې خصوصنه کلیوال دی په دې شو کې فواد باچا ټریول شو کې موږ به د تاسو د امریکا د ټاپ سیریز کوم دی هغه به تاسو خیو موږ به کې سیریز سٹیټس او نور د سی کلچر ریلیټډ یا د سی ریلیجن ریلیټډ یا د سی خپل سندري کوم دی هغه به تاسو موږ ټول په پښتو کې بیانو او موږ تاسو خیو تاسو موږ جدا جدا ویلاګي رغو هغه به ټول تاسو ته پېښ کیږي ټول په پښتو کې تاسو به ذکر او شی زیار دلته بدی ملک خلک اوسېږي او د دې ملک سنمونه خایسته د دې ملک سر ډاون سایډ دی سر ګډ سایډ دی هغه ټول به تاسو ته منګه پېښ کوو منګ به د ویسټ نواله د ساوت نواله د ایست نواله د نورت پورې به منګه خبرې د ټریول کوو منګ به ځو د لاس ویګس نه نیویارک ته د نیویارک نه فلوریدا ته د فلوریدا نه کالیفورنیا ته د کالیفورنیا نه باسټن ته او د باسټن نه نور په منځ کې چې کوم ټیکساس شو نور هالیوډ ځینې دي هغې ته به منګه خبرې بلی فواد باچا شو کې به منګه ډرون الوزو د ډرون په ترو باندې به تاسو ته منګه سیټي خیو د اسمان نه لین نه د ځمکې نه نو دواړه منګه کمباین کوو د هغې سره منګه تاسو هیسټري خیو د هغې په باره کې منګه تاسو خبرې کوو هغې کې کلچر راځي په هغې کې مختلف کم سیندرانې چې دي هغه به تاسو ته منګه خیو په هغې کې خلک دلته کم دي د هغې کې څه نمونه دلته لایف سټایل دی هغه لایف سټایل چې د امریکې کم دی هغه تاسو ته منګه په پښتو کې پېښ کوو د هغې نورې نظارې چې کم دي خدای پاک ولور کړي دي او څه هغو په خپله باندې را کړي دي په سل دوه درې اوسو کالو کې هغه ټول تاسو ته منګه پېښ کوو دا ویډیو با اویلیبل په ایچ ڈی کې او یا په 4K ویډیو باندې منګه به ډرون استعمالو دا غي په ترو باندې به دا ټول ریکارډینګ تاسو ته خیو او تاسو منګه هغه زینه خیو چې هغه ډیر خلک چې کوم دی هغه ته دا غي اکسسز نشتی هغه نه لیدلې نو دا نظاره چې کوم دی دا به زمونږ ته چې نن سره تاسو یې ذکرې او وبې ګورې او راځي چې دا ټول منګه انجوای کوو وسو کتا سینه زما سره دا باخذ چې کوم مواد شي دا کوم کور راخ کړل کنه دومره خپل ډیزاین من راخ کړل شي برازیل چې د امریکای سیرونو کوته په واد باچا سره دا امریکا